د مهربان خدای پر سپیشلی نام د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم په دې لږه وخت ولري در نوریدونکو طالبان ته نږدې سرچینی وایي چې د امریکا او طالبان ترمنځ به د صلح خبرې د ولسمشري ټاکنو له پایل وروسته یو ځل بیا پیل شي که څه هم داسې ویل کېدل چې ګویا دا خبرې به له انتخاباتو وروسته پیلېږي او هڅې هم همدغه وي کله چې طالب پلاوي پاکستان ته راغله او د امریکایي پلاوي سره یې وکتل او هلته داسې وویل چې حتی له صدراعظم د ولسمشر صدر اعظم عمران خان سره هم لیدکاته شوی د طالبانو او د دې ترڅنګ بیا اسلام آباد او یا هم په ټوله کې د اسلام آباد سیاست هم یو ځل بیا د دې ټټر وړه به چې ګویا مونږ په دې برخه کې د تیر په څیر همکاري کوو او مونږ د بین الافغاني خبرو او د دغه ځنډیدلو خبرو د بیا پای ته غوښتونکي ټوله کې پر دغو مسایلو بحث کوو چې د انتخاباتو له نتیجې وروسته به دا خبرې رښتیا هم په څه ډول پیلېږي دا اوس هڅې د څه لپاره سره روانې دي آیا د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ د کومو نهو پړاو خبرو ترمنځ چې کوم څه تیر شوي دي آیا بیا هم په کې اختلاف شته او که نه که پر همغو مسایلو باندې فقط د وروستي ځل لپاره که توافق باید رامنځته شي او یوې هوکړې ته ورسیږي هغه څلور موارد چې یو یې د بین الافغاني خبرو د رامنځته کېدو مسله وه طالبان څومره ژمنتیا ورته لري د طالبانو وروستۍ اعلامیه یا دریس چې ګویا افغان حکومت په خپل منځ کې په ځینو مسایلو کې سره نه جوړیږي نو دوی به بیا په طالبانو سره پر ملي مسلې پر صلح باندې څنګه یوې توافق ته ورسیږي او هغه اشاره هم د بهرنیو چارو وزارت څرګندونو ته وه چې د ارګ له لوري له غبرګون سره مخ شو او وویل چې دا د افغان حکومت دریز نه ده خو اجرایه رئیس بیا په خبرې کړې اعلامیه کې وویل چې دا د بهرنیو چارو وزارت هغه دریز ده چې د صلح په اړه باید ورکړ شوی او په ټوله کې پر دغو مسایلو بحث کول مسره په بحث کې میلمه ده ښاغلی ذاکر جلالي صاحب په دې رشته سمې هم ملتیا وکړي جلالي صاحب سوی مشئ ډېره مننه سهار هم بخیر ستاسو سهار د قدر من لیدونکو سهار بخیر خیر مناسب شه تاسو د بیا ستړي نشئ د بیا پایل لپاره سکه تاسو د زمینی د جوړولو لپاره سکه څومره امکانات وینئ په اسلام آباد کې کله طالب استازو او امریکایي استازو یو ځل بیا سره وکتل او هغه هم د پاکستانی چارواکو له لیدوکاتو وروسته او یا هم د دوی په حضور کې څومره هیله راژوندی کولی شي چې دا خبرې به پیل شي او د پیل ترڅنګ به بیا نتیجه هم ولري ډیره مننه ګورئ کله چې له تیر سپتمبر راهیسې 2013 سپتمبر راهیسې د طالبانو او امریکایانو ترمنځ خبرې شروع شوې هیلې ډېرې زیاتې وې اوس هم هیلې شته اما له هغه وخته هر وخت د احتمال مطرح کېده چې ممکن د مذاکرات له خنډ سره مخ شي ځکه موږ تاسو پوهیږو چې مذاکرات د راکړې ورکړې لوبه ده کله هم چې یو طرف فکر وکړي چې د مذاکرې په میز کې لکه څنګه چې موږ وایو چې یو طرف که چې کله د جګړې په میز کې هغه څه چې غواړي ترلاسه نه کړي د مذاکرې میز ته راځي او نو کله چې یو څوک فکر وکړي چې د مذاکرې میز کې ګټون کوي نه ده نو فکر نه کوم چې هغه جهت بیا هم د ته آماده وي چې همدغه لړۍ ته دوام ورکړي نو په دې اساس د دې احتمال هر وخت و چې ممکن یو طرف ځان بایلونکي احساس کړي یو طرف په دې کې خپله ګټه ونګوري او لدینه په شاسي خپل خنډ پکې جوړ کړي په همدې ډول د طالبانو د امریکایانو خبرې چې روانې وي نه پړاو خبرې اوسوي کافي پرمختګونه پکې اوسول د لومړي ځل لپاره د طالبانو د امریکایانو ترمنځ یو هوکړه لیک تیار موافقتنامه تیار شوه او نه هم پړاو خبرې چې نږدې وخت کې اوسوي نو خبر بيخي دي رسیدلې و چې لاسلیک وسی او د لاسلیک لپاره طالبانو د زمینانو وختنه کړی و د چین سره خبره کړي او روسي سره خبره کړي او د سیمینورو د سیوادونو سره خبره کړي چې دلته حضور ولري د لاسلیک مراسم وکړي په دې وخت کې د ترامپ ټویټ راځي او هرڅه په بل مخړی د ترامپ لپاره ماته غدې نوم چومسکی مشهور امریکایي فیلسوف خبره یاد ذهن ته دريږي کله چې نو ترامپ لاس مشر سم هغه ولیکل چې د ترامپ په اړه تر ټولو ډیر دی وړاندوینې ون وړ اړخ د ترامپ دا ده چې دا اصلا د وړاندوینې وړ نه ده دغه یو وړاندوینې د ترامپ په اړه کېدلی چې دا وړاندوینې وړ نه ده نو هغه سې وسول ترامپ دا ټویټ وکړ د دې ټویټ اصلي لامل چې څومره زه فکر کوم د امریکا داخلي سیاست او په ترامپ باندې فشارونه ول په امریکا کې یو ډالري غونډه و یو لکه څنګه چې من کابل کې اجماع نه وینو د سولې په تړاو دغه سې په امریکا کې اجماع نه و لن ذکرهم په څیر هغه مختدر سناتوران د دې مخالف ول نظامیان استخباراتیان د دې مخالف ول هغه وخت نه وخت رن کراکر په څیر سفیر ډیر د سي حلقات ول چې هغه سرګندونه کول رسنوي کې هغه دا نه منله په دغه شرایطو چې امریکایانو طالبانو سره خبرې کولې
کله چې د ټرمپ دا ټویټ وسله هغه وخت دا وړاندوینه کېدله چې امریکایان بل انتخاب نه لري، بل لار نه لري، امریکایان مجبور دي چې د سولې بهیر ته ادامه ورکړي. دلیل دا و چې امریکایانو اتلس کاله د جګړې آپشن یا انتخاب وکاراوه. منګ د 2010 کلونو جګړې په یاد لرو چې هلمند کې د مرجع کې جګړې وسوي، تر ټولو سختې مساقله کې جګړې وسوي. لاغیر وروسته چې اوباما راغی 10,000 عسکر راولېږل، ترامپ چې راغی ترامپ یو نیم کال خپلو پوځیانو ته خلاص لاس ورکړ. ترامپ شخصا په دې باور نه و چې دا جګړه دې وګټلې سي، اما چې نظامیانو ټینګار کاوه د ترامپ د وخت د ملي امنیت مشاور مک ماستر اگر ترامپ ته دا قناعت ورکړي چې باید وخت ورکو نظامیانو ته، بیا هم په دې جګړه ییز آپشن باندې کار وکړو او دا جګړه ګټونکې ده. نو ترامپ بیا هم جګړې ته زړه ښه کړ او فرصت یې ورکړ نظامیانو ته. اما کله چې ترامپ وکتل چې له کافي فرصت وروسته بیا هم نظامیان نسي کولی دا جګړه وګټي، مک ماستر هم په هغه وخت کې څنډې تک په رسنیو کې دام راغلل چې ترامپ په مجلسونو کې مسخرې کولې په مک ماستر باندې، چې په څیره باندې حتی مسخرې کولې چې تا په ما باندې دا کار وکړ، تا راته وویل چې دې جګړې ته هغه ورکړه لومړیتوب ورکړه، دا کومه ده جګړه او کومه ده لاسته راوړنه، دا بده جګړه ده او دا ناوړه جګړه ده. نو دا د امریکایانو د جګړې آپشن و چې کافي وکارېده او کافي فرصت ورته ورکړل سو، بل کوم احتمال د دې نه و. له سیاسي اړخه د ترامپ له راتګ سره 2015 رئیس په سیمه کې موږ تحرکات ولیدل. روسیې ناستې راوبللې، داسې ناستې چې په هغې کې د سیمې هېوادونه او امریکا هم پکې و، امریکا پکې ګډون ونه کړ، ځکه امریکا په دې پوهېده چې روسیه په دې کې امتیاز ترلاسه کوي او د افغانستان د جګړې په تړاو لوړ لاس ترلاسه کوي، او موږ په دې پوهېږو چې روسان امریکایان تاریخي حریفان دي. نو امریکایان په حقیقت کې په سیاسي لحاظ په یو سخت حالت کې واقع شول. جلی صاحب چې زره کې ډېره جالبه مسله هم همدغه ده چې امریکا بل لار نه لري، ځکه چې د کوردنه هم دغه څه چې من د کوردنن په افغانستان کې سه سعودي افغان سولې په اړه باندې هلته هم دغه متزلزل والی وجود لري، او چې په ترامپ باندې خیدا فشارونه وسی او آنند تصامیم سبب شي. دویم په سیمه کې خوځښتونو مسله هم مهمه ده. اجازه راکړئ واړی کولم په دغه مسایل په تاسو نظر بیا هم لزان سره ولرم چې دونکو هم پر دغه مسایل باندې ان شاء الله چې پوښي. حاجی صاحب عبدالرحمن مونږ سره په لیکه کې ده. حاجی صاحب سړی مشه یې مهرباني. سلام جوان مېرمن او تاسو ټکنیکي همکاران سلامونه مې کېږي. علیکم السلام. تاسو بیا ستړي مشه. جوړو جناب جبران جان یار کوم یو دا چې اول خو دې خپل خپل جناب جبران څه دا کوم ملت په دوه تقسیم له علماء او افغان دا افغانان نه د زړه له کومه مننه کوم چې د غربي ډرامه کې بیا برخه ونه شي ته او درنه شپېړې امریکا ته ورکړه. زه په افغان حکومت باور نه لرم او نه دا یادوم ځکه پرې دی نه یعنی دا هر څه چې اوس د امریکا په مقابل کې وو. زما په شخصي نظر جناب جبران صاحب کله چې اشغالګر دلته راغلل کوم هدف یا ټارګټ یې ځان ته ټاکلی وو، یقینا هغه ته پسې راچېرې که هغه د چین ګواښل وو، که هغه د روس ګواښل وو، که په سیمه کې نورې خبرې. مګر په خوا کې که زه یوه خبره بله وکړم چې دوی کومې وعدې افغانانو ته ورکړې وې چې ډیموکراسي د اوسه دي ډیموکراسي تاسو ولیده چې نن په افغانستان کې د شرم وړ خبره ده. یو هندي ډیپلومات وایي چې لکه څنګه چې کرکټ کې خلک چیپ ټارګټ یو ځای کې ځان دپاره ریکارډ جوړوي یا چیک جوړوي، نو د افغانستان په انتخاباتو کې دوی د نړۍ تر ټولو ټیټ ریکارډ جوړ کړ. دا یو د دوی دپاره یو ډېره ښه بېلګه ده. هغه چې په دې بحثو کې جناب جبران صاحب، آیا موږ خپل د افغانستان سره مینه لرو که نه لرو؟ آیا موږ خپل افغانان یو که نه یو؟ آیا موږ خپل دښمن پېژندلی که نه؟ جناب جبران صاحب، که ستاسو ډیموکراسي دی چې ستا په دې د داود خان له وخته رادېخوا د داود خان له وخته رادېخوا ستا انسانی د نفوس نشته، چې ته څومره مخلوط یې، یوې دوه زرې لسې میلیونې څو دی. د شرم وړ خبره خو دا ده چې کله دې خپله چیغې وي چې موږ نه اعشاریه څو میلیونه سټیکر لګولی. جناب جبران صاحب، زه خو د خدای نه ډېر شکر ګزار یم چې نن په مخکینۍ انتخاباتو کې برخه اخیستې نه یو ورته اخلو، نه د موږ دي او نه به د موږ یي، خو چې کله زمونږ سول په یقین سره به له اولادو سره وردمه دې کې به برخه اخلم لکه مخکې چې اخیستې وه. اوس راځو دې خبره جناب جبران صاحب، دا د موږ مینه څه شی ده؟ زه په خپل قوج باندې یو غږ کوم جناب جبران صاحب، او د یو نظامي په صفت پرې غږ کوم. لطفاً د خپل ټوپک شپېلۍ د افغانستان دښمنو ته راواړئ. لطفاً پردۍ جګړه مه کوئ. هغه په دې معنا که تاسو وکولی شئ دوه پنځه کاله مخکې جناب جبران صاحب مخه نه غواړئ،
تاسو کولای شو د 15 کال مخکې د انتخاباتو قاتلین ټول چې د چوری وي ان بدلای په ساته باندې شر ساته باندې چرمې دي تاسو کړی وي چې کله دې د پرم ټویټ راغی چې موږ دې طالبانو سره د یو نفر په مقابل کې د تش په نامه یو خبره وه د یو نفر په مقابل کې موږ خپل حتی دا ملاقات لغوه یا مړه اعلان کړل نو تاسو به ورته ویلي چې موږ دا 400,000 انسانان چې ستاسو په بودجت کې دلته شهیدان شول موږ سلحه غواړو نه ستاسو غواړو مسلمان چې په جلال جبران ډیر زیات مننه کوم چې محترم له نظر څخه مننه کوم فقط دوه نظر لمونږ خبر اعلان یا دغه ادرس نه خبريږي چې ګویا لیدونکي د شنونکي او رون انډي لمونږ سره شریکوي یو دغه چې دقیقا د افغانانو هغه مقاومت وو چې امریکا یې دې ته اړ کړه تر ډیره حده پورې دا د صلح دسیسه چې ګویا د ځینو افرادو په نظر کې ده امریکا دا د امریکا دا دسیسه شنډه شوه خو یو تعداد او یا یو برخه بیا د حکومت په لور نظر داده چې نه د حکومت د دریز و د حکومت مقاومت و د دولت مقاومت و ترسو امریکا دې تاړ شو او دا د سیسه شانډ کړه په ټول کې په پردي مسایل باندې هم بس ولرو چې دغه درنه چاپیړه دښتیا هم د چال لوري امریکا ته و یا د امریکا د سایسو ته و کساس په یادو سی ولسمه شروع ویل چې دا سی صلح نه کوي چې په پردي یو استخباراتي چترونو لاندې باندې دا خبره د افغانستان بل ادرس نه وشي دا هم کېدای شي یو مقاومت و سی او هغه نور مقاومتونه چې افغانانو رښتینو افغانانو هر ورځ دلته راڅرګندول په میډیا کې په مجلسونو کې په غونډو کې دقیقا ښایي تاثیر ولري چې ان شاء الله جلال علي صاحب سره خپل نظر ولري فقط تخنیکی همکاران دی وقفي اشاره راتللی بیا راګرځم تاسو ته